أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وهو الله لا إله إلا هو له الحمد في الأولى والآخرة وله الحكم وإليه ترجعون. سورة القصص شلم اسپارہ آیت 70 اور یم دو رضی بدی آیت لوگ تفصیل شو نن لوگوں نے تفصیل نور بدی آیت بانے کہو. سورہ قصص پدی کے تو موسیٰ علیہ السلام واقعہ ذکر کولا تفصیلا نبی علیہ السلام لے تسلی ورکولا چخ بکے گما تعالیٰ کا سوک تکلیفون رسائی امتحانات دربان راضی. موسیٰ علیہ السلام آت اولا چی پیدا شو نو بتکلیفون مصیبتون بانے سر شو نتخ بکے گما بیا صورت کے اس بات د نبوت کولو دویم حصہ کے اور مقاصد اربعہ عالیہ بیان التوحید چی اللہ ذات و صفاتو کیو دے. رسالت جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ رسول پیغمبر دے. صداقت الکتاب قرآن رشتین کتاب دے اللہ را لے گلے دے. ایمان بالآخرت دا سی اور رستا چی پاغی بانی با حساب کتاب کی گی مخلوق سرا آئی سر با حساب کتاب کی گی نو یہ عورت دا سے اشتر دا حساب کتاب یہ دین دا پارا رکاوٹ دا دنیا کارون اگر دے دو دا قارون واقعی ذکر کا چوور آغت مال دولت اللہ ورکڑے ہو ناوی چی دا ما گٹھے لے رے انجام سشو دنیا کارونا چی مقصد دیو گرزولو نو دا دین نا دی منی کئی بدیر ننی سبق کے اللہ وی ز اللہ ما ز الہ ما دکا کافرانو مشرکانو اللہ منلو الہ نمنلو. قرآن کریم کے اللہ لفظ شپارہ سوا یوش پیت زل ذکر کیو 1661 زل اللہ دا اللہ نم اور الہ یو کم ایا زل ذکر کئی الہ اور دا آخر کے ہوئی وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ اللہ تب واپس کولے شیطاسو اللہ دیو منلو الہ دیو منلو دا اللہ حمد و ثنا دیووی جن دی دا قرآن و سنت مطابق تیر کو نو فائدہ ستادا او که خلاف تی تیر کو دا قرآن و سنت نا جن دی دا اللہ دا حکمون نا خلاف تیر کو نبی علیہ السلام دا طریقوں نا دی خلاف تیر کو دی انسان کامیابی دی آخری امت کامیابی دا اللہ پا حکمونو کی نا اللہ حکمونو قرآن کی دی آخری امت کامیابی دا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر طریقوں کی دا. نبی علیہ السلام عملی
قرآن عملی شکل کې موږ ته پیش کړی دی. نو یوازې د خولې خبرې دا کامیابی نه ده. دغه کلمه چې په خوله وي اقرار باللسان وتصديق بالقلب، د زړه تصدیق چې وسره نه وي، چې د زړه تصدیق وسره نه وي، د خولې وینا قبلی گنا اقرار باللسان وتصديق بالقلب، کلمه په خوله وي او زړه نه بلاغي تصدیق کې دانګي په خوله باندې یو خبره کې او عمل کې هغه څه نه کې. نو بیا داسې خلکو ته، داسې مؤمنانو ته، داسې امتیانو ته الله زور نه ورکوي چې ته ځان ته مؤمن وې. سورې صف 28 سپاره کې دویم آیات کو یا ایها الذین آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون، اے مومنانو موئی آج تاسو کول نشي، یعنی عمل به کې نه او وینا کې بل وینا کې او خپل په عمل نه کې. نو دا سمو آیا لم تقولون ما لا تفعلون. نو دې امت کامیابی دا الله حکمونو کې د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم طریقو کې دا عمل کې چراولو، چې عمل کې رانولو ریواز د خلی وینا دا فائدہ نه ور کوي چې زړه نو سره تصدیق نه وي. نو الله وی زما توحید منا، زما سره الله و شرک مکوا، ایصدار م پیدا کوا، زما حمدونه وایا، کته بیماری او که صحتمند دی الحمدللہ علی کل حال، ہر حال کی اللہ وی زما حمدونه وایا. تاونه خوشحالی رالا مستی مکوا، اللہ وی زما شکریہ ادا کا، کو شکریہ دے ادا کا لئن شکرتم لازیدنکم. سورہ ابراہیم وما آیات کی وی دی اللہ سبحانہ زما شکریہ دے ادا کا نعمتونه بدربانی زیاد کم وَلَئِن كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ. او کتا ناشکریو که زما د نعمتونو بدن واخلم او زما عذاب بیا سخت عذاب بدر باندې راولم، عذاب بدر باندې راولم، عذاب می سخت دی. زما تابعداریو کا، زما شکریہ ادا کا، زما حکمونه ومنا، کله بتا باندې زه خوشحالي راولم. الله وی زګورم چې ته شکریا ادا کې او کنا، کو شکریا ادا کړه نعمتونه به زیات کوم، کو شکریا ادا نه کړه نعمتونه به نواخلم عذاب به در باندې راولم. کله تا باندې زه تکلیف راولم، زګورم چې تکلیف کې ته سکے، دا تکلیف چې راولم دې باندې تعالی ګناهونه معاف کوم. توبه لا توزګاری کې نه ګناہونه تا نه کیږي، تکلیف راولم ته په صبر او کې بغیر ته ګناہونه معاف کوم. الله وی ما سره شرک مکوا، الله اومنا او الہ اومنا. دا دوارا کلا سورہ طه کې یو آیات کې ذکر کړي موسی علیہ السلام سره چې الله خبرې کوي. سورہ طه کې وته وی صلی الله علیه وسلم کې اننی انا الله لا اله الا انا، ذا الله ما او ذا الہ ما، ذا حاجت روایم ما ذا اللهم ذا حاجت روایم، ذا الہم بل الہ نشته مانه بغیر. نو دا الله حمدنا هر حال کې وایا. انسان تابانه وکلا خوشحالی وی، خوشحاله کې د حد نه تجاوز مکوا، خوشحالی د اسلام په دایره کې وکا، خوشحاله کې پولی مک راس کوا
چا خوشحالی داغي اظهار په داسې طریقې سره وکي چا د الله نافرمانی تورسیږي د الله نافرمانی ته جوړ شي نافرمانی مکوا تکلیف او مصیبت رالو باغی صبر وکا باغی شور واویلا غم داسې طریقې سره مکوا چا نافرمانی تلاړ شي غم او خوشاله کې د الله تابعداري وکا د اسلام د حدودو دغه دنه جون تیر کا نو اخر د آیات کې وی وله الحكم والیه ترجعون دی الله له اختیار دی الله ته واپس کیږي تاسو دا پنځپیر تر شیخ القرآن شیخ العرب والعجم شیخ القرآن والحدیث حضرت العلامہ امام محمد طاهر نور الله مرقده داغی تز او بیا داغی نرسو داغی فرزین دی ارجمون قائد محترم شیخ القرآن والحدیث حضرت العلامہ مولانا محمد طیب طاہری دامت برکاتهم داغی طرز سے تو قرآن کریم دا انقلابی طرز دے اور زیاد طرز تفسیر القرآن بالقرآن دے دا شریعت سلور دلائل دی دلائل اربعہ قرآن حدیث اجماع صحابہ و قیاس دا امام مجتہدینو بہترین طرز پر کہ تفسیر اور تفسیر القرآن بالقرآن دے اور آغا طرز دا پنجپیر شیخ القرآن نے مولا قائد محترم شیخ القرآن سے دا طرز بانے درس کئی کہ اللہ اخبلا دا یو خبری تفصیل کئی یا تائید کئی کلا دا یو خبری تائید کئی یو خبرہ یو دیو کی اغا بلدیمو کی اغا بلدیمو کی اغا بلدیمو کی لکا دا اللہ نم شیرین و قرآن 1661 1661 زل اللہ دا اللہ نم اللہ دا قرآن کے 1661 زل دا ذکر شوی دے دا طرز دا پنځپیر دی دا تفسیر القرآن بالقرآن په دې باندې ټول متفق دي او پنځپیر کې شیخ القرآن نے مولا قائد محترم شیخ القرآن صاحب د اشاعت قافلې صفت سالار شیخ القرآن مولانا محتیب صاحب دامت برکاتهم آئی دا عملی شکل کې معاشره ته پیش کو دانګي الہ لفظ قرآن 69 یوکم او یا زل ذکر کئی الہ چاجت رو اللہ وی زیما او بیا دا آیات آخر کی ویلیہ ترجعون منس دا آیات کی ویلہ الحمد فی الاولا والآخرہ دی اللہ نا حمدن دی دنیا او آخرت کی حمد دا اللہ ویا تعریف دا اللہ کا لہ الحمد فی الاولا والآخرہ دی اللہ لستائن دا حمدون دی دنیا و آخرت کے دا اللہ حمد ویا کہ دا اللہ توحید دی امن لو دنیا و آخرت دوارا بڑی خیستشی کہ دی انمن لو دنیا و آخرت دوارا بڑی خراب شی او کتم منی او کنمانی دا آیات آخر کی ہوئی وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ دی اللہ تبا واپس کو لے شیطاسو او بیا بدن اللہ بدن تپوس کئی تالا میں جون در کڑے ہو جون دی سنگ تیر کڑے ہو چالے چی زوانی ور کڑی اینا و تپوس کئی تالا میں زوانی در کڑے ہو تا زوانی سنگ زڑا کڑے ہو عالم نبا تپوس کئی تعالی میں علم در کرو تا زمان سمر شکریہ ادا کرو دا خلق لرسول او کنا مالدار نبا تپوس کئی تعالی میں مال او دولت در کرو تا سنگ گٹھلو او سنگ ری خرچ کرو دا تپوس پا کئی اللہ وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ او دی اللہ تبا واپس کو لے شیطاسو او دا لفظ ترجعون
چې الله ته واپس کولې شي دا یو ځل نه دو ځل نه درې ځل نه څلور ځل نه پورا شل ځلې قرآن کې الله وایي دا پورا شل ځلې دا ترجعون لفظ قرآن کې راځي سورہ بقرہ کې درې ځلې وایي 28 245 اور 231 281 سورہ بقرہ کې درې ځلې وایي 28 245 281 سورہ یونس کی یو ځلې وایي آیت 56 سورہ ہود کی یو ځلې وایي آیت 34 ترجعون سورہ انبیاء کی یو ځلې وایي 15 آیات 35 سورہ مومنون کی یو ځلې وایي 115 یو ځل 15 آیات کې سورہ قصص کی دو ځلې وایي او یم آیات 99 سبق کې وایي الیہ ترجعون او بیا ورپسې اومدی سورہ قصص کې آخری آیات 88 کی وئی و الیہ ترجعون دو ذلی سورہ قصص کی وئی سورہ عنکبوت کی دو ذلی وئی واللہ سمایات کی 57 و 50 سمایات کی سورہ روم کی یو ذلی وئی یولہ سمایات کی الف لام میم سجدہ کی یو ذلی وئی یولہ سمایات کی سورہ روم یولہ سمایات اور السجدہ دام یولہ سمایات سورہ یاسین کی دو ذلی وئی 2 سمایات اور 3 سورہ زمر کی یو ځلې وایي 44 آیات دی الله ته واپس کولې شي تاسو حامی مومن کی یو ځل وایي 20 آیات کې سورہ زخرف کې آیت 85 کې وایي جاسیہ کی 15 آیات کې اور شلم ځلې سورہ واقعہ کې آیت 87 کې وہ اتیم کې و الیہ ترجعون اور دی الله تبا واپس کې گئی تاسو وهو الله لا ذاته لا اله نیت بلا جتراو نیت بل مشکل کشاو الا هو مگرم دایو الله دې او سړی چې تاریخ وګوري نبی اسلام نو اخلا تر دې زمانه پورې تاریخ وګوري په تاریخ کې بتاتا د احادیثو درسونه په لکونو په تعداد کې به خلک ته ملوشي چې د احادیثو درسونو ته ولکونو خلق بکیناستو علماء کرامو ته خو د قران درس څنګه چې دارالقرآن پنځپیر کې 15 اتیا کال او شو 85 سال شو 50 کال شیخ القرآن رحمه الله هغه د قران خدمت کړو داغی د وفات نرستو ارشاد د قافلې په سالار قائد محترم شیخ القرآن والحدیث حضرت العلامہ مولانا محمد طیب طاہری دامت برکاتہم یو کم سلویق دوری داغی پورا شوی سلویق کانا داغی شو پا تاریخ کے تاریخ باندې ذکر سڑے نظر واچی نو سمرا شرکا سمرا لوی درس چاہدا دارالقرآن پنج پیر پا درس کے سمرا خلقو شاملے گی نو په تاریخ کې دومره د قران درس نه تیر شوی د احادیثو درسونه لوی لوی تیر شوی دي لکونه خلق با د احادیثو په درس کې ناستو او د قران کریم درس دومره لوی نه تیر شوی څومره چې د پنځپیر په درس کې خلق شمولیت کوي دومره ډېر خلق دا قران په درسونو کې چرته نه دي تیر شوی په تاریخ کې دا تاریخ کې دا لیکل کېږي د سرو زرو په اوبو باندې بدل لیکل کېږي چې دا پنځپیر درس هغه لوی درس و شیخ القرآن رحم الله قائد محترم د شیخ القرآن صاحب درس خالص د الله درزه لپاره دا ای درس الهامی دی عین د الله پلار او زین الله د قرآن او سنت خدمت واخیستو قرآن خلقو ته اسه خولو قرآن خلقو ته د الله درزه لپاره خولو ځان له خپل روزګارونه وکا خلکو داغې نه فائدہ واخیستله او قائد محترم شیخ القرآن صاحب وایي چې آینده وخت دې نه به ان شاء الله د قرآن او سنتي په دې ملک کې علماو په مختلفو طریقو سره د قرآن او سنت خدمت کړي دي علماو داسې خدمت وکړو چې د سیاست په میدان کې هغه مهنت وکړو او چا
د قران او سنت خدمت د محراب نو کو د محراب نه چې د قران او سنت خدمت شوه دی هغه دارالقرآن پنځپیر دی او شیخ القرآن رحم الله او قائد محترم شیخ القرآن صاحب عین الله دا کار واخیستو د پاکستان په آئین کې دا لیکل شوی دی د 1973 کې چې کوم آئین جوړ شوی دی بنیاد د پاکستان اپا قرآن باندې دی په اسلام باندې دی په کلمه باندې دی ځکه شیخ الهند مولانا شبیر احمد عثمانی رحمه الله پاکستان جوړ شو قائد اعظم ته وی چې پاکستان کې به قانون سی پاکستان خو یې جوړ کو او ته سبب جواب درکم چې سبارالو قرآن په ټیبل کې خو پاکستان کې به دا آئین او دا قانون وی دیو جن دا आवाज د پخوانه لګي پاکستان کا مطلب کې لا اله الا الله شپږ کال بیا تا دې طرف ته توجه نه کړه شپږ کال پس 1973 کې چې آئین جوړې دو علما محنتوں کو شیخ القرآن رحم الله په پنځپیر کې 37 کې د قرآن درس شروع کړو لس کال قرآن بیان شو فیضا د قرآن دا رڼاګانو نه باندې منور شو علما نورم کوشش وکړو او د 73 آئین کې دا ولیکي چې پاکستان کې به سپریم لا قرآن او سنت دي دوکمتیا کالو شو 78 سال پاکستان جوړ شوی دی 1947 کې 14 اگست 1947 دا سه چرتا سوکران لچې عملی شکل کې قرآن په معاشره کې نافذ کی دارالقرآن پنځپیر کې دا کوشش کیږي علما او سره اختلاف نه کوي دي سره دار جماعت علما چې ای دا غواړي پاکستان کې د عملی شکل کې قرآن او سنت نافذ شي دارالقرآن پنځپیر نوم دا اوازونه لګي دا چیرې لګي چې پاکستان کې د قرآن او سنت قوانین عملی شکل کې نافذ شي قائد محترم شیخ القرآن سے او چې آئنده وخت د اشاره دی خبره تا چې ان شاء الله پاکستان کې 73 آئین کې قرآن او سنت شته او ان شاء الله چې عملی شکل کې دا په ملک کې نافذ کیږي او ان شاء الله د دې نگرانی آبا جماعت اشاعت او توحید او سنت کوي نور علما ای دې سره اختلاف نه کوي چې په ملک کې د قرآن او سنت نافذ وي هغه دور را روان دی ان شاء الله پاکستان کې به عملی شکل کې قرآن او سنت نافذ شي وخت لري نه دی ان شاء الله ان دې دې قرآن کریم په دې طرز باندې هغه انقلاب راوستو د قرآن کریم طرز د پنځپیر تفسیر القرآن بالقرآن انقلابی طرز دی دې سره انقلاب راځي چې الله خپل دې خبره تفصیل کوي تفسیر القرآن بالقرآن لکه په دې یو آیات کې او هو الله راضي نو الله لفظ قرآن کې 1661 سال ذکر کړی دی شیخ القرآن رحم الله دا طریقو خلا قائد محترم شیخ القرآن مولانا محمد طیب صاحب دا طریقو خلا چې په قرآن کې یو خبره الله بار بار کوي کله یو خبره تفصیل او تشریح کوي په دې طرز باندې قرآن علماء ته طلباء ته عوام ته خلو هغه یو انقلاب راوستو دانګي په دې آیات کې هو الله لا اله الا لفظ وي شیخ القرآن نے مولا قائد محترم شیخ القرآن سے دا طریقو خلا چې الہ لفظ قرآن کی یو کم او یا زل راغلی دی لو الحمد فی الاولی والآخرہ دنیا و آخرت کې د الله حمدونه وایا آخر کې ولو الحکم ویلیه ترجعون دی الله لره اختیار دی او دی الله ته واپس کیږي تاسو دا ویلیه ترجعون د شل زلوي آیاتونه ما وې تاسو بنوټ کړی اوسلون دی تفصیل د آیاتونه لګراړو ولو الحکم او دی الله لره اختیار دی ویلیه ترجعون او دی اللہ تبا واپس کولے شیطان سو حساب کتاب بدل سر کئی د دنیا جنو انسان تو
ابس نے پیدا شوی افاسبتم انما خلقناکم ابسن ابس نے پیدا ویلے ترجعون او دی اللہ تباو واپس کلی شیطان سو سورہ بقرہ کی درے ذری ہوئی آیت نمبر 28-28 کی ہوئی کیف تکفرون باللہ وکنتم امواتا واحیاکم ثم یمیتکم ثم یحییکم ثم الیہ ترجعون. ہاں پا دا پنجپیر پا درس کے اللہ توفیق مال را کوئی ارادہ میں کڑی وا او ارادہ میں استے انشاءاللہ چی قائد محترم سے القرآن سے جوندیوی داو درس کے بزر شمولیت کوم سکا علی سلویخ کالا مسلسل پورشو الحمدللہ دا شیخ القرآن نعیم اللہ سردری دوری ما کڑی وی یو لیو دو وڑیو قائد محترم شیخ القرآن سے سر یو کم سلویخ ټول لوی دوري سلويخ برابر شي ولس وړي الحمدلله علی ذالک د الله حمدنا د الله تعریفنا د الله ډېر لوی احسان دی دا تاییدات د تنما ډېر لیکلي دي ځکه ما سره وخت ډېر تیر کړی سلويخ دوري پوره شوی او لس وړي نو دا تاییدات دا په هر یو درس کې هغه په مختلفو موضوعګانو باندې کله یو موضوع باندې به زیات تفصیل کو کله په بلا کله په بلا کله یو څه تفصیلا ویلې کله بل صورت تفصیلا ویلې دا تاییدات دا ټول مالک کلی دي دا خلا زمانہ خدا شیخ القرآن رحمه الله دا قائد محترم شیخ القرآن صاحب دا قرآن دا هغه زیدي ما سره چونکه وړې تیر کو دا تاییدات ما دا ډېر لیکلي دي تو پنجپیر ترسرے اگر زیاد تفسیر و قرآن بالقرآن دے نو شل اللہ وی چی ما تبورا واپس کی گئی دی اللہ تب واپس کو لے شیطاسو سورہ بقرہ کی آیت 28 آو کیف تکفرون باللہ وکنتم امواتا واحیاکم کیف تکفرون باللہ سرنگ کفر کوئی تاسو پا اللہ واندے ابن کثیر مانا کہ کیف تشرکون باللہ سرنگ شرک وی دا اللہ سر وکنتم امواتا او ایتا سمڑا یعنی نشوئی سورہ دار کم وی تفسیر ابن کثیر وی وکنتم امواتا وی تاسو نشوئی تفسیر ماوردین وی تاسو خواہی پی دا قرآن تایید پیش کی یو کم دے سمجھ پارا کے سورہ دہرہ دیشم اسپارا اول آیت حالا تعالی الانسانی حین من الداری لم یکن شیئا ملکورا. تفسیر ابن کثیر و تفسیر ماوردی انکت والعیون کے آئی وی چی وکنتم امواتا نو تاسو نشوئی دا معنی صحیح دا آئی صحیح کردہ و قائد محترم شیخ القرآن سے پھر قرآن تایید پیش کی سورہ دہر اول آیت حال تعالی انسانی حل پا منا قلبتا کی انسان اغلے پا انسان باندے حین من الداری یو وقت زمانی لم یکن شیئا مذکورا چنو دے یو شیئت کرے شیئ نشو اللہ اشتکو پیدا کو اب یہاں آخر کی ہوئی ثم یمیتکم بیا بمڑکی تانسو ثم یحییکم بیا بجوندی کی تانسو قبرنا ثم الیہ ترجعون بیا دی اللہ تبا واپس کولے شیطان سو. بیا سورہ بقرہ کی دوین ذلی آیت نمبر 245 250 کی اللہ وی واللہ یقبض ویبسط وإلیہ ترجعون اللہ فتنگی رزقا اور فراخی رزقا وإلیہ ترجعون اور دی اللہ تبا واپس کلے شیطان سو. بیا دریم دل سورہ بقرہ کی آیت 281 کی ہوئی 281 کی ہوئی 281 چی اللہ تبا واپس کلے شیطان سو. دریم سپارہ سورہ بقرہ آیت 281 وَاتَّقُوا يَوْمًا تُرْجَعُونَ فِيهِ إِلَى اللَّهِ
ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. الله له واپس کیږي، الله ور سره حساب کتاب کوي. الله ظلم نه کوي. وهم لا يظلمون، او دای سره ظلم نه کړی شي، دای سره ما زیاته نه کړی شي. دی الله ته واپس کولې شي تاسو. الله ظلم نه کوي، الله زیاته نه کوي. واتقوا يوما ترجعون فيه الى الله. ويريږي دا یو دین ترجعون فيه الى الله، چې واپس پکړې شي تاسو پدې کې الله ته. ترجعون فيه الى الله، واپس پکړې شي تاسو پدې کې الى الله الله ته. سورہ یونس یو لسمه سپارہ آیت 56 شپږ پنځوسم کې وایي الله له واپس کیږي. سو هو یحیی و یمیت و الیه ترجعون. د الله ژوند کول امر کول کوي، و الیه ترجعون، او دی الله ته واپس کولی شي تاسو. و الیه ترجعون، او دی الله ته واپس کولی شي تاسو. دارنگی سورہ ہود کی اور پسی آیت 34 سالور دیسم کی وئی اللہ نے واپس کیے گئی. وَلَا يَنْفَعُكُمْ نُصْحِي إِنْ أَرَدْتُ أَنْ أَنْصَحَ لَكُمْ إِنْ كَانَ اللَّهُ يُرِيدُ أَنْ يُغْوِيَكُمْ وَرَبُّكُمْ. دَلَّا رَمْسَا سُرِي وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ. اور دی اللہ تمہا واپس کلے شیطان سو. وَإِلَيْهِ يُرْجَعُونَ. اور دی اللہ تمہا واپس کلے شیطان سو. اللہ تمہا واپس کلے شیطان سو. وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ. اور دی اللہ تمہا ترجعون، واپس کلے شیطان سو. اللہ نے واپس کی حساب کتاب بدر سره کوي. دانا جیتے ودا ازمکه زما دا ارسو زما دیو دا زما دیو دا ستا دیو دا جګړه دا الله وی ما تبارا واپس کیږي. ویله ترجعون. او دی الله تبا واپس کولی شیطان سو. الله نے واپس کولی شیطان سو. دانګي سورې انبیاء کې بیا 15 سمات کې وایي کل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. انسان مرگ بدر باندې راځي. کل نفس ذائقة الموت، هر یو نفس سکون کې د مرګ دی. ونبلوكم بالشر والخير فتنة، امتحان کوم پتا سباندي په شر او په خیر سره، په تکلیف او خوشاله سره. فتنہ امتحان. وَإِلَيْنَا تُرْجَعُونَ. او دی اللہ تبا واپس کلی شیطان سو. مرگ بدر باندې راځي. خیر او شر د الله طرف نه دي. والقدر خیری والشر من الله تعالی. من ته الله کی مونږ وایو خیر او شر د الله طرف نه نو. الله دې دعا باندې تاسو نه امتحان اخلم. ونبلوکم من الشر والخير فتنه. اور امتحان تم پتا سوانی پشر او په خیر سره. فتنه امتحان تکلیف د الله طرف نه دی، خوشحالی د الله طرف نه نو. تکلیف ته بد مګورا، خوشحالی ته بد مګورا، دواړه د یو ځای نه راځي. الله و نبلوکم بالشر والخير فتنه. امتحان کوم پتا باندې پشر او په خیر سره، تکلیف او خوشحالی سره. فتنه امتحان. خوشحالی خوشحاله سره، تکلیف باندې خوشحاله سره. بد مګورا، دواړه د یو ځای نه راځي. ونبلوکم بالشر والخير فتنه. امتحان کوم په تاسو باندې په خیر او په شر سره، په شر او په خیر سره، په تکلیف او خوشحالو سره. فتنه ګورته شر مخکې کو، تکلیف موقع کو. ونبلوکم من شر والخير فتنه. امتحان کوم په تاسو باندې په شر باندې، په تکلیف باندې، په مصیبت باندې. والخير او په خیر باندې. او قاعده دا چې اول تکلیف راشي
بیا خوشحالي نه ډېر فن کوي دلته شرم کې کو چې اول در باندې تکلیف راشي او چې کله اول خوشحالي او خوشاله پسې بیا تکلیف راشي او خاتمه په تکلیف شي بیا ډېر سره خفای لکه مثال دنیا دې په خوشحالو تیر کا او آخرت کې خراب شو نو دا خطرې کنه ده دنیا دې په تکلیف شو آخرت کې خیسته شو نو دا طریقه ده نو قران کریم هغه شرم کې کوي شرم کې کوي سورہ دیشم سپارہ کې الله وی سورہ انشراح کې فإنما العسر يسرا إنما العسر يسرا فإنما العسر يسرا پس یقینا سره تنگسیا سانتیانو انما العسر يسرا یقینا سره تنگسیا اسانتیانو حدیث شریف کې راځي مضرات الدنيا مسرات الاخره د دنیا تکلیفونه د آخرت آسانه او مسرات الدنيا مضرات الاخره د دنیا خوشاله دا تکلیفونه د آخرت سورہ انبیاء کې وایي ونبلوکم من الشر والخير فتنه امتحان کوم غو تاسو باندې او شر او په خیر سره او کله خوشاله مخکې ذکر کې قران کله خوشاله مخکې راشي خو خاتمه بیا په خوشاله باندې سورہ اعراف کې آیت 168 کې وایي وبلغنا بالحسنات والسيئات لعلهم يرجعون وبلغنا بالحسنات امتحان کوم په دې باندې په خوشاله باندې والسيئات او په ګناونو باندې تکلیفونو باندې لعلهم يرجعون خاطر روغزي الله تعالی سيئات رسو ذکر کو والله لعلهم يرجعون دغه باندې روغزي الله تعالی روغزي د ګنانا نو دلته نن سبق کې اخر کې الله وی ولو الحكم او دی الله لره اختیار دی ویله ترجعون او دی الله تمام واپس کلی شیطان سو دی آیات باندې بنو تفصیل لک انشاءاللہ بیا سوال کو واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین